اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. د زکات په نصاب کې ډېر کسان دا تپوس کوي چې ضم بالاجزاء څه ته ویلی شي. یو زنانه د هغې سره 2 تولې سونا ده یا 3 تولې سونا ده یا 2.5 تولې سونا ده 1 توله سونا ده. نو دا مونږ کتابونو کې ویلي او دا ډېره اسانه خبره ده چې ضم بالقیمت چې کله فتوا وه مخکې چلېدله اوسه پورې کتابونو کې را روانه ده. نو ضم بالقیمت باندې خو هر سړی پوهېږي. د ضم بالاجزاء متعلق ځینې علما کرام ائمه مساجد چې کوم په جوماتونو کې امامان دي دې دپاره دغه ضم بالاجزاء تفصیل بیانو چې ضم بالاجزاء څه شي ته ویلی شي چې بیا کله مقتدي ده نه دی زکات متعلق تپوس کوي نو دی بیا ورته فوراً حساب کولی شي چې آیا په تا باندې زکات فرض دی او که نه. ضم بالقیمت باندې نن سبا فتوا نه ده. فتوا حقانیه هم لیکلې ده او ډېر مفتیان کرام هم په ضم بالقیمت باندې نن سبا فتوا نه ورکوي. په دې کې حرج دی تکلیف دی په ضم بالقیمت باندې. لکه یو سړی دی یا یو زنانه دی چې هغې سره 1 توله سونا ده نو 1 توله سونا په ضم بالقیمت دې ته ویلی شي چې کمه سونا ده د دې قیمت په تو د بل نصاب ته واړی. بل نصاب د سپینو زرو دی چې هغه 52 تولې چندي ده. 52 تولې چندي نن سبا تقریبا په 50,000 روپۍ باندې کیږي. نو چا سره چې 1 توله سره زر دی نو هغه باندې بیا ضم بالقیمت باندې چې فتوا ورکوي په هغې باندې په زنانه یا په سړي باندې چا سره 1 توله سره زر دی نو په هغه باندې به زکات فرض دی ځکه 10 یا 15 روپۍ خو به د سره هر وخت موجودې وي. نو دا 10 روپۍ یا 15 روپۍ به د قیمت ته ورجمع کړي نو 1 توله سونا قیمت ته چې 10 روپۍ ورجمع کړي نو دا د 52 تولې چندۍ قیمت نه زیاتېږي نصاب نه. نو دې سړي او زنانه باندې زکات فرض دی. اوس مثلا چا سره 10 روپۍ د 1 توله سونا ده ورسره زکات په د کمه نه ورکوي. زکات خو په دې باندې راځي تقریبا 1000 یا 1500 روپۍ پرې راځي. دا خو دې سره نشته سړي سره یا زنانه سره دا به څه کوي. نو سونا چې ماتوي بلی دي مثلا بلی ماتوي نو کار نه کېږي نو دې سره تکلیف راځي حرج راځي. نو دا خو د امام ابو حنیفه رحمت الله کولو چې راته چلېدو اوسه پورې خلکو په فتوا ورکوله. اوس په خامخا ته ضم بالاجزاء باندې فتوا ورکوي چې خلک د خرج نه بچ تکلیف نه بچ. نو ولې اول خلکو ولې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په قول فتوا ورکوله په دې وجه باندې چې کله زکات فرض شوی دی په هغې وخت کې 52 تولې چندي د دې قیمت د 7.5 تولې سونې برابر و. اوس د چندۍ قیمت ورو ورو روان دی راځي کمیږي. نو نن سبا صاحبینو کول شته ضم بالاجزاء. په ضم بالاجزاء باندې به خامخا فتوا ورکوي او مفتیان یې ورکوي هم. امامانو ته عرض دا دی چې څوک ورن تپوس کوي چې په ما باندې زکات شته او که نه دومره سونا ده نو ضم بالاجزاء دغه سبق ته زده کړي چې دا دې زده کړي نو فوراً به ته معلومولی شي چې دا زنانه باندې زکات شته او که نه قرباني پې شته او که نه په د سړي باندې زکات شته او که نه. نو ضم بالقیمت باندې خو هر سړی پوهېږي چې هغه قیمتونه سره جمع کوي پیسې او د 10,000 د قیمت سره جمع کړي نو 52 تولې چندۍ ته واوړي. خو دغه مشکله خبره ده حرج دی پکې په دې ضم بالقیمت باندې خو به په ټولو زنانه او په ټولو سړو باندې زکات فرض. چا سره سونا ده ګوته ده ورسره چا سره غوږونو بلی دي خامخا څه سونا ده ورسره نو دا خلک ګناهګاریږي په دې ضم بالقیمت چې فتوا ورکوي. قرباني به کم ځای نه کوي قرباني هم 10-12 روپۍ لګي. نو ضم بالاجزاء باندې به فتوا ورکوي او حقانی هم لیکلي نورو مفتیان صاحبان لیکلي ضم بالاجزاء نه بغیر ستا لابودي د خامخا په دې فتوا ورکوي. خو ضم بالاجزاء باندې ځینې امامان صاحبان پوهېږي نه نو دې ته لږ غور وکړئ سوچ وکړئ ضم بالاجزاء باندې ځان پوه کړئ نو انشاءالله تاسو د خبره اسانه نو د زکات نصاب چې دغه به تاسو برابرولی شي. 52 تولې چندي د دې تناسب چې راوباسې نو 7.5 تولې سونا ده او 52 تولې چندي ده. تناسب یې راځي 7.5 تولې ته چې په 7 کې زره ورکړي نه دې نه راځي 52 تولې نو 7 نسبت یې راځي 7 یعنی دا مطلب دی چې 1 توله سره زر چې کم دی دا د 9 تولو سپینو زرو برابر دی. ضم بالاجزاء کې دې ته ویلی شي چې کله ته اجزا سره بیلی نو سپین زر 9 تولې دا برابر دی 1 توله سره زر. نو یو سړی دی یا زنانه دی چې هغې سره 5.5 تولې سره زر دی نو دې سره څومره مزید پیسې پکار دي
چې هغې باندې زکات فرض کېږي یا قرباني پرې وجیبېږي. نو دې سره به ته ګورئ چې د سړی 52 سړی 15.5 تولې سونه خو ورسره شته. د سړی 7 نه څومره کمه ده؟ 2 تولې کمه ده. که 2 تولې سونه وه نو دې باندې خو خامخا زکات فرض و. اوس خو 2 تولې کمه ده، اوس څومره پیسې ورسره پکار دي؟ نو ته به بیا دا پیسې چې دا کمې دي چندی ته رړی. دې ته 2 تولې سونه پکار ده او 1 توله سونه برابره وه د 7 تولو چندی، نو 2 تولې برابرېږي د 14 تولو چندی. نو دې سړي ته یا زنانه ته 14 تولې چندي پکار ده. که چې 14 تولې چندي ورسره وي نو زکات په ورکوي، یا د دې قیمت ورسره نو 14 تولو چندی قیمت ته 14,000 روپۍ. نو د سره دې زنانه یا سړي سره چې 14,000 روپۍ وي یا دې نه زیات وي نو زکات په د 15.5 تولو ورکوي، کني نه به ورکوي. بل مثال تاسو له ورک، یو سړی دی یو زنانه دی چې هغې سره 4 تولې سونه ده. نو تاسو د دې حساب وکړئ چې دې سره څومره توله سونه کمه ده. 4 تولې ده نو 3.5 کمه ده که نه؟ 3.5 تولې سونه ورسره کمه ده. نو 3.5 تولې سونه چې 9 نسبت وي نو 3.5 ته په 9 کې ضرب ورکړې نو دې نه به راشي راځي 24.5. نو دې سړي ته 24 تولې چندي پکار ده یا د دې قیمت پکار ده، یعنی 24-25,000 روپۍ چې د سره نو بیا زکات په فرض. اوس بل مثال مونږ ورکو چې یو سړی دی چې یو زنانه دی هغې سره 1 توله سونه ده، 1 توله فقط 1 توله سونه ده. نو دې ته پکار دی سړیچې 9.5 تولې ته برابرېږي اله چې سړیچې ورجمع کړي. 1 توله سونه ده ورسره نو څومره پیسې یا چندي ورسره پکار ده؟ اول به چندی ته مونږ اړو. نو دې ته اول سونه پکار ده سړیچې چې 6.5 تولې سونه چې ورسره وي نو په دې باندې زکات فرض کېږي د سونې په مناسبت سره. خو لیکن نشته نو دا چندی ته واړوه. نو چېرته چې 7 کې ضرب ورکې 7 چې 42 او دغه نیمه توله چې کمه ده دا د 3.5 برابره ده، 3.5 تولو 15,000 نو 46 صحیح 1/46 ته بیا 3 ور جمع کا نو 9 49 1/2 49 تولې چندي ورله پکار ده. یعنی 49,000 روپۍ چې ورسره وي نو بیا به په 1 توله سونه باندې زکات ورکوي، قرباني به ورکوي کني نه. امید دی چې زمونږ امامان صاحبان به په دې مسله باندې پوه شوي. زم بالقیمت باندې نن سبا فتوا مه ورکوئ، یو خبر مسله ده. دویمه مسله ده چې زم بالاجزاء باندې فتوا ورکوئ، خو زم بالاجزاء دپاره به ضروري دی چې تاسو مقتدیان تاسو طرف ته رجوع وکړي، امامانو طرف ته، په خپله بې نه پوهېږي. نو تاسو خو پوه شوئ زم بالاجزاء دې ته ویلی شي چې 10,000 52 تولې سپین زار دا د 7.5 تولې سرو زرو برابر دي. نو 1 توله 10,000 دا د 9 تولو چندی برابر دي. نو چا سره چې 10,000 1 توله وي نو دې ته په 6.5 تولې 10,000 پکار دی. 6.5 توله 10,000 برابر دي چې 7 کې ضرب ورکې 49 تولې چندی. نو د دې قیمت راځي 49,000 روپۍ. د دې چندی به ورسره یا به د دې قیمت ورسره اله زکات په فرض دی، کني زکات په نه فرض کېږي او دارنګې او نغه په فرض کېږي، قرباني نه په فرض کېږي. اوس یو بل مثال مونږ ورکوو، تاسو لږ سوچ پې وکړئ، غور پې وکړئ. یو سړی دی چې هغه سره مثلا 3.5 تولې سونه ده، زیاتر زنانهو سره دا وي 3.5 تولې سونه ده. که دې سره 4 تولې نوره وه جمع 4 نو دا برابر وه د 7.5 تولې. 3.5 ورسره شته خو 4 تولې سونه ورسره نشته. 4 تولې سونه چې ورسره نشته نو مونږ دا ویلي چې 1 توله سونه د 9 تولو چندی برابر ده. نو 4 ته په 9 کې ضرب ورکه نو 7/28 د سړي یا ښځې له 28 تولې چندي پکار ده یا د 28 تولې چندی قیمت پکار ده چې هغه 28,000 روپۍ دي. نو دې سړي ته چې 3.5 تولې سونه ده ورسره دته 28,000 روپۍ یا دې نه زیاتې چې ورسره نو قرباني به هم کوي، زکات په ورکوي، کني زکات پې نشته. امید دی چې تاسو په دې مسله باندې پوه شوي او چې به پوه شولئ نو بیا په کومنټس کې مونږ ته ولیکئ او بیا بار بار یې شیر کړئ چې د امامان صاحبان دغه مسله زده کړي نو د زکات په باره کې د خلک زنانه او سړي د حرج نه ووځي انشاءالله. واخر دعوانا.